د یو خور سوال کړی دی چې زما مور یو کال مخکې مړه شوې ده او د هغې یو سادر و چې هغې به د سادر د جانماز په ځای استعمالو په هغې به مونځ کوو. هغه سادر زما په نصیب کې رارسېدلی نو زه یې په مونځونو کې استعمالوم او اجر مې دی چې الله زما دی مور لم زما د دې مانځه په شان اجر ورکي. نو دا طریقه صحیح ده که نه؟ تاسو وایئ. زه به د داسې مسله بیان کړم چې تاسو ورته خوب کې چېرته به سوچ خوب کې به مې وینئ. دا خو یو مسله دی له راځو او دا ښکلی کوشش دی چې یعنې د مانځه دا مسله جدا ده چې مړي ته د مانځه ثواب دا نه رسي. دا مسله مونږ څو څو ځایونو کې بیان کړې ده او باقي صادر د صادر ثواب وتره شي صادر ثواب وتره شي بارک الله فیک. دی مسلې ته مو خیال دی اوس دې خور ته مونږ دا وایو مور چې ستا مړه شو الله دې وبخي د هغې د صادر او د دغې نه مخکې بله مسله ده ځکه ما تاسو ته وایي چې دا مسلې چې تاسو څنګه بیان کړمه نو ذهن ورته کوله وکړي. اولنۍ مسله دا ده ځکه دا دین بیانول اسان کار نه دی او دا مولیان نه دي دا نن سبا چې راوتي دي دا مارکیټ ته نه وي چې راوتي دي کی نه کی خبره څه شوه ختم شوه. یو مولي صاحب مې کتو لایو پروګرام یې لګولی دی او وایي دا کیږي کتابونو دا خبره راغستې ده بس نه کیږي دا وایي زمونږ مذهب کې نشته خبره ده چې اسانه اوس دا سوال چې ته چاله وکړې هم لنډ جواب کیږي او نه کیږي ثواب رسي که نه رسي نه دا مسله به کوله وکړي لکه څنګه چې ته ګاډی مکینک له بوځي او هغې څه کي پورزه پورزه کي نو دا مسله پورزه پورزه کوو. اول دې مسلې ته راځو دی خور ته دا وایي چې ستا مور مړه ده الله دې وبخي دا صادر میراث دی نو دا خو یوازې ستا نه دی. اول بنیادی مسئله دیزی نه شروع کی صادر میراث کی پاتې شوی دی دا یوازې ستا ستا خو نه دی دا خو چې پاتې څومره دي هغوی د هغوی میراث هغوی ته پاتې شوی تقسیمیږي به او ځکه ګوره اکثر زموږ په دې علاقو کې چې کله مړی وشي که نه نو لکه اوس یو سړی مړ شو سپین ګیری مړ شو مشر بس هغه یو ورو ورو کپڑے زما شو ابل وی همسای زما شو ابل وی جنمای زما شو ابل څنګه څنګه ته ارسه دي تقسیم کو ها کچرته دا وارثان راضی بدی چې او پلانیا د ستا شو بیا سید نو دی خور ته مونږ دا وایو کچرته غوی راضی باقی وارثان چې دا صادر د مور دا دستا شو او د دې خور په نصیب شو نو سیده نو اوس دویمه مسله هغه دا ده چې دا صادر چې کله تا ته میلاو شو او وارثان پرې راځي یا بل وارث نو تا ته میلاو شو نو دا خو ستا ملکیت شو نو مور ته ثواب څنګه رسې قیل همدې دې خبرې ته دی لکه اوس یو سړی دی پلار یې مړ شو نو اکثر دا خلک وایي هغه یو زوی ته وله مور وایي وایي دا جامې ته واله مونځونه وبږي کې اجر به هغه ته ملېږي دا عامه خبره ده خو دې ته ذهن نه تلی دا خو میراث دی دا خو چې ته واغستې دا د ده شوې دا خو د پلار جامې بیا نه دي د پلار دي که د ده دي دا خو د ده شوې نو دا یو اهمه نقطه ده نو دې خور ته مونږ دا وایو که چېرته ستا په میراث کې دا صادر ورسېدو نو دا څه شو دا خو ستا شو د مور له خبره ختمه شو
نبي سنگ دا سوال کی جاگی تو بگا اجر ملاوی گیو کن دویم دریم کدا صادر دا دی پا ایسا کی ورسیدو او دا دی ملکیت شو او دا زنان راو لگی دا او دا صادری بطور دا جانماز وقف کو چی پا دی بندی با منزون کی دا مور دا طرف نے وقف کو سم خیال دی بیا سیده اولی سیده خپل ملکیت را واغستو دا مور دا طرف نے وقف کو و سیده خود دیزی کم دا جزم منگ نیشو کولا یقینی خبر گوره دا نکو چی دا دی منزونو دا اجر پشان اجر و تا ملاوی خود دوم روایو چی پا دی چی منز کی گی نو آگی تا اجر ملاوی خیلیم دیده مسئلی زگن دا سو مسئلی شوی دری که سلور سلور پینزم بلوالا اگه دا چی دا خوروی چی زب منز کوما اویم چی آگی تا دا اجر دا منزو ملاوی گی نو دا مسلم یاده کئی راجح قول دا دی چی مڑی تا دا منزو سواب بخل دا نوی ثابت مڑی تا دا منزو سواب بخل دا نوی ثابت پا صحیح حدیث رو کی شپگم مسلا کمو علمو چی دا منزو سواب بخل روا کری چی تا دا منزو سواب یو مڑی تا بخلیشی ناگویم نفلی موزیاده فرزی نا دام یاده که گوره لکه اس منگ دلتا کم منزو کو ماسوطن منزو بکو او توی چی دی ماسوطن منز سواب زخفت پلارتا پلارتا بخم سم خیال لی نرسی در طول دا قوال مطابق اکم علماء چی در سواب در منزد سواب در حبکول و قائل دی اگویم دا نمانی اولی نمانی تاسو کم جیتا داری جسو دا فرز موزو تاسو نور نور جوابون شروع او ما مسلم دا بیانا کرده چی کم علماء چی دا وی چی سواب ہی بکولی شی دا منز ناگویم دا وی چی نفلی موز فرزی نا نفلی ورسی دی با دی مسلم بان دی تا وی مسلم پورا کلاو حل کچر تا منگ دی سوی جی کی گی نکی گی نتا سمم پا مجمل کی پاتی شوی اس پا دی مسئلہ ورسی دی کنال تا زمان پا لکو که اکثر دا مڑی دا جامی روالی پا دی باقی تا سواب رسی یو خدا دا میراس مسئلہ دا او چی بیچا تا ورسی دا پا میراس که نو دا خدا بشو دا بیا دا غشنک او دا کی دیش دا مدق مسئلہ وا لکا امیر سبوی چی او سلی تا کپڑی ملاو شرخ پا پلار پا میراس که او دے بیا دا کپڑی روالی و غریبانو لے ورکی دا پلار دا طرف نا چاکتا سواب ملاوی دا کو صحیح شو لکہ دے او قسم خپلی کپڑی روال استے او دا پلار دا طرف نا ورک سنگ چی منگ دی خور تو ہوئی چی تدا سادر روالا او بطور جانماز اسکا وقفی کد خپل مور دا طرف نا ورسی دے بیا